آیت نمبر 68. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل وسلم على سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک و بارک وسلم وصلی علیہ. 67 والے. قال اوے خضر علیہ السلام انک لن تستطیع یقینا تبرگس طاقت ان لرلشی معی ما سرا صبرا د صبر وکیف تصبر او وجه ورته مخولا زکه دغه سے چاته دا اوه چې ته به ډیره بے صبری وکې نو هغه افنکی هغه غصه ورته صحیح نو خضر علیہ الصلوۃ والسلام فوراً ورته وجه وخودله چو کیف تصبرو اثرنگ بت صبر شکار کے غلا مالم پار سے بانے دم تو ہد بے خبرا چتائے خاتن رکھیا دے بانے دا علم پہ اعتبار چستا احاط کون کے علم پہ کم شے نشتا نو پاغے بانے بت صبر سنگو کے ضرور بداغے تپوس کے نو دین پتہو لگے دا یو خدا چے پیغمبر دا خدا ہے دا پا علم بانے حریص وی نو چې په کمشه باندې نه پوهېږي نو په هغې ځان پوهول غواړي په هغې باندې ځان پوهول غواړي. دا یو مسله ولیکه چې پیغمبر د خدای دا حریص د علم وي نو چې کمشه باندې نه پوهېږي نو هغې باندې ځان پوهول غواړي. لهذا د حصول علم په باب کې د پیغمبر نه صبر نه کېږي. یعنی مینس هغه کیوریس وي دیکې هغه دی کسي وي کیوریس وي یعنی ډېر حرص لري چې دا شی مې زده کړي. او حدیث کی راجی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ من ہومان لا یشبغان دو وجی خلق دی چی دی کلم نمڑی گی دو وجی خلق دی چی دی کلم نمڑی گی من ہوم العلم و من ہوم المال. یو دا علم وجی دی کلم نمڑی گی چی بس دغا علم کافی دے صحیح بس مجھے دیتا کتاب ملاوی گی نلکہ دا چنجی ون خلی ور بولے او بل وجی دا مال دیم کلم نمڑی گی چی بس دغا دیر دوست کا آرام کو سیف اللہ خانہ گفت چشم خوار دنیا دارا یا قناعت پر کو ندیا خاک گور. گفت چشم خوار دنیا دارا یا قناعت پر کو ندیا خاک گور. سعدی بابا وہی ہو تاجر دا اصدیر پمنڈس گلو چنور نمخ کیوں رسی د تجارت په اساس باندې چې کم مال خرڅیږي چې دی ړوم دی راونه شي رابنسن مې د منځ وي صحیح چې ما نو اسې دومره تیز غلو چې اکسیډنټ وکړه اسې ټوکر والا او پرې وته او دیم پرې وته پول دی ما ته خولې د خاورو ډکه صحیح. نو د خپله وویل چې گفت چشمې خوارې دنیا دار را د دنیا دار دا خوار سترګې یا قناعت پر کو نه دی یا خاکې ګور دا مړی گی او ڈکی گی یا قناعت سره چې سړی سره صحیح شي په دې باندې سترګې مړې شي او یا بیا د قبر خاور سره صحیح په مال کله نه مړېږي. حضور اسلام فرمایي چې لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لا يحب ان تكون له ثالثه ولا يملا عينه الا التراب او كما قال عليه الصلاه والسلام. پیغمبر پاک فرمایي صلی الله علیه وسلم که بني آدم کې یو کس لا دو ولی یا دو کم دی چې د کانو شګو په ځای دی ورته د سرو ډکې کړي کانو شګو په ځای دی ورته او دا دی ورته ورکړي نو دې باغې باندې صبر نه وکي دې به کوشش کوي چې یو درېمه کنده مې د وسره سرو ډکه کړي ولا یملا عینه الا التراب د دسترګې سوای د خاورو نه بل څه باندې مړیږي. نو بس همیشه الله نه غواړي چې خدای قناعت راکړي صحیح چې دا کوم شګې راکړي دې باندې مې کانټینټ کړي زکه چې کانټینټ نشي نو ژوند به همیشه په تکلیف وي. ټوله شپه مو دی اوم به خوب نه درځي لګیا پر ریس ابن بکې چې فلانی او هم دوره پراپرټي نور جوړه کړ خاندار کې صحیح او دومره کابل او هرات کې هم واغسته او دلته هم کورونه وتلس شو صحیح. اب بینک بیلنس ورسره هم کافی دی
او وای چې یو بزنس هم اخلي نو ټول شپه په دغه نور کې خوب بدل هم نه درسي. دیو جن حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د دنیا په اعتبار هغه چاته ګوره چې د تانه لاندې دی، د دین په اعتبار هغه چاته ګوره چې تانه بالا دی. نو چې د دنیا په اعتبار د ځان نه لاندې ته ګورې نو قناعت او شکر گزاری به درته پیدا کړي چې ما سره خدای ډېر احسان کړی دی. صحیح. او د دین په اعتبار چې ځان نه بالا ته ګورې نو د دین حرص به درته پیدا کړي چې ګوره دا سړی څومره ځان سره کوي دین دپاره، او زه اړ همت را نه کی. صحیح. نو مونږ دا بل شان یو، مونږ برعکس. نو چې برعکس نو دنیا او دین مو دواړه خراب دي. صحیح. مونږ چې د ورځې دوه منځونه کوو نو مونږ بیا دې ته نه ګورو چې دا بل پنځه فریضې ادا کوي، ما نه درې میاشتې چې خدای بالا سره سکي. صحیح شو. ها بلکې مونږ دې ته ګورو بل خو سړی سره د جمعې لمونځ کوي، مونږ اوس هم د هغه نه ډېر بر جانیو. نو دا تباهي ده. دا څه شی ده؟ دا تباهي ده. او دویمه دا ده چې پیغمبر د خدای دې په اصولو باندې کمپرومایز نه کوي. نو ځکه ورته خضر علیه الصلاة والسلام وویل چې ته به څنګه صبر کې هغه شی باندې چې په هغې خبر نه یو وستار شریعت خلاف. سودا بازی دا پښتو کې هم دغه لفظ ویلی شي. سودا بازی دې سودا بازی نه کوي. وکیف تصبر اسرنگ بت صبر کے علامہ پاغشے بانے لم توحد بے چتائے ہاتا رکڑیا غی بانے خبرن دا علم پا والا دا علم پا اعتبار. قال اوت موسیٰ علیہ السلام ستجدنی تب ما عموم انشاء اللہ کدا اللہ کو خی صابرن صبر کون کی وی کدا خدای کو خی نو تب ما صابر عموم نو دغه تولی کچې ده ان شاء الله وي د دوو وجو یو کو د دې وجه چې د مستقبل هر یو کار کې نو په حیثیت د مسلمان باید ان شاء الله ورته وای. صحیح. نو دغه ان شاء الله د توفیق او د توفیق او د تبرک د پاره وي چې الله تعالی قوت درکې د دې شی نه کولو نمبر اول، او نمبر دویم چې الله په دغه کار کې برکت دروازه الله دغه کار کې برکت دروازه. او دویمه فائدہ ده ان شاء الله دا ده چې کبل فرض چا سره دی وعده وکړه او ان شاء الله دې پسې اوه او هغه وعده دې پورا نکړې شو، هغه وعده دې پورا نکړې شو نو مجرم نه شریعت کې هغه دې بلیم کول نه شي چې ما خو نو مرګري ان شاء الله ویلو د خدای به نو مرګي. صحیح. په دې اړه به نه وایي چې دا ان شاء الله او توان ته کښته کار ته اراده شته نه. صحیح. خود دې خو د خویول په احواله باندې ویل دا جرم دی، د خویول په اعتبار باندې ویل دا جرم دی. صحیح. بٹ اٹ اف اٹ هپن لکه چې حدیث کې راځي ان الله لا ينظر الى اشکالکم ولا الى احوالكم او صوركم ولكن ينظر الى قلوبكم ونياتكم. الله تعالی ستاسو شکل ته نه ګوري، ستاسو حیثیت ته نه ګوري، منصب او کیفیت ته نه ګوري. الله تعالی په عمل کې دې ته ګوري چې ستاسو زړه اراده څه ده. نو بعض اوقات عمل په دوالی او د حجم په اعتبار باندې مختصر او محدود وي، اخلاص به ورکی ډیر وي، داغی اجر با دیو ڈیر لوی عمل نلی زیاد کی. صحیح شو. امام غزالی امر نبات چا خوب کیو کتا نوی تپوزی تیو کچی سمو عمل در سرو شو تو خود ڈیر لوی عالم وی ڈیر لوی خدمات نکڑی دی وی اللہ را سر میرا بانیو کلا وی بخشن وی پا کم عملی و بخشن وی ما یووار پخپل مکتبہ کی ناس تن لکل بھی کول نو دا قلم چې دا مې په دا روشنایي کې واچو او بیا مې راواغست او کاغذ باندې مې کېښود چې لیکم یې د قلم دې سر پورې د هغه روشنایي ډرا په قطره وه. نو یو مچ راغی او په دې کېناسته، یو مچ راغی او په دې کېناسته. نو بیا اوس هغه مچ زما ذهن کې دا راغله چې دې تږی دی، دې تندې اغوستی دی، نو دې دلته نه
استشیس کل واری نیما قلم اون خوزو تر دور صحت ملاس لحرکت ورنکو چه سو پوری دا مچ پخپلا پانه سیده چه پخپلا پانه ده مانه داره چه ده عبو بانه مرش در تند ختم شوا نی اللہ تعالی را سر احسانو که چه زمان مخلوص سر ده احسان کرده لحاظه زدان خوشاله تا بخشم صحیح؟ ذکر شیخ اخلاص دیرو در عمل کسو؟ اخلاص پکی دیرو دی وجه حضور اسلام فرمائے ولیکن ینظرو الی قلوبکم و نیاتکم اللہ تعالی ستاسو زنون تگوری ستاسو نیتون تگوری نکو سے اسڑے چا سر خبر کئی او دد آغا وقت ہی دا اراده دا چی دی سڑی دوکا ورکو یا دروغ ورکو دی فراد کو دی صحیح نکلیٹ رام دد آکار اکہم اگر کم اراده چی دا پاغیبانی با اللہ تعالی ورسر محاسبہ کئی ستا اراده دا دروغ ہوا دا خو ایٹ ہیپن لیٹ رام دکار روشن کنشتا اراده نوا خبر دین کرا لگا قال ستجدني موسى عليه السلام ورتوي تب ما اومي ان شاء الله تو خوخي دا الله تعالى صابرا صبر کون کے ولا آسی لکا امرا عزبنا فرماننو کم تار پارا امرن دیسیو حکم دیسیو حکم کہ خدای اوالی زبنا فرماننو کم مجھے تم آتوائی چی بی کوائیت I will try to my best to be so چی خاموشیا زبق حتی الوسع کوشش کو چی سونو ہے قال اوی وقت خضر علیہ السلام فین اتباتنی فین اتباتنی وی کتما فالو کے زمائے اتبا کے محصر پاتے جی فلا تسألنی نمان تپوز بن کے سوال بن کے انشین دہسیوشے او دیس خبری حتا احدث لکا تر دے پورے احدث لکا دا احداث معنی نو پیدا کو نو پیدا کردن یا اثر نو پیدا کردن فارسی کی معنی تھا دا سر پیدا کول حتا احدث لکا نو لفظی معنی دا چیز پیدا کم تا دا پارا من خود دغشے پاوالا ذکرن بیان و تشریح یعنی معنی دا دا چی ترغیب مانا تپوس نکی چی سو پوری ما بیان درد نہیں کرے چی شیر دماغ تو تشریح کرے نہیں تو کوشش مکو چی مانا تپوس نکی ویٹی چون فن طلقا دوارلا دوار روانس نوز دا غزائی یو رمز دے یو سمبل دے قاف او فاور کوٹا کنی رکلے گا قف قف مانا ادھرے گا قف مانا قف مانا سراب قف مانا سٹاپ استاد عربو کی بکتلی حالتا دا زمان دا سٹاپ نشانی چیل دا سٹاپی حالتا ہی لکلی کف نو کف مانا سٹاپ فانطلقا دوار روانش نو فانطلقا دوار روانش نو دی کف دا فائدہ اکلا چی دانا چی دی روانش نو بس لا قدم نو غصی سمندر راگی و دی کشتای کی سواری شو نا دا دمر بر مختصر گونی کف ممکن دا تصور راکی دی روانشو نو تلل نتلل تلل تلل خدای خبر سور لال خدای تمام بلا حتی ازار کے بعد تردے چی دوار سوال شو فانطلقا دوار روان شو تلل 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 حتی تردے پوری ازار کے بعد چی دوار سوال شو فی سفینت پکشتے کے خرقان شریک لدا کشتے جا سم سری کولو ہے سریک لدا قال خرقتا اویت موسیٰ علیہ السلام اخرقتا آیتا دا سرکا لکمرک آلا دیل پارچ کرکے احل دا دیکش دیل سوار دیکھے تو دا خوالی چی دا خلق غرشی پاری دیل پارچ سرکا قال اویت موسیٰ علیہ السلام اخرقتا آیا تا دا سرکرا لتغرک آل حادی دا پارا چه غرک آل دے لقد جیتا شیئن لکینن تارا تکری شیئن یو کار تا عمران ناکار کار دے دا کار ناکار دے فکم شے انجام چه دا خلق و تباکولی یا دوباولوی دا سر سڑی توب کار دے خبر دین کرا قال اوی ورد خضر علیہ السلام علم اقل لکا وے آیا ماتا تنویلی انکا لن تستطیع
چی یقیناً تبا ہرگز طاقت نو لرے مغیما ترا صبرن د صبر کولو تا تو ہما ویلی نو قالا موسیٰ علیہ السلام وی لا تو آخذنی زما کر اسم کوا ما منسا بما پا آکار نسیتو چمائے کرو یعنی بما نسیتو بنسیانی یہ ما تا مصدریہ وی لا تو آخذنی بنسیانی مانا چی خبر ایرشوی دا چی دا خبر میں تاثر کرنے پاگی ما منسا وی لا تو آخذنی ما منسا بما نسیتو پہیرتما ولا ترهقني من امر امامك مكلف جواب معامل سما کے حسن د ډیر سخت ہے د دور اور برڈن قوم ما د دور اور برڈن قوم مچ خبر میں اکڑا تو واچ دار سو کر صحیح سخت من سخت ہے تو منسا فانطلق ادوال روان نو ربیا کیف شتے نو تلل حتا تر دے بورے ازالتیا غلام شدا دوار مل اوشی والاکسر فقتلہو نو خضر علیہ السلام آقا قتل کو خضر علیہ السلام آقا قتل کو نو یو روایت دارے شدا تیر سر کے والا لاس واچو نو بل دا سر ادرا ہوشتا صحیح او بل دارے شدا سی اوچت کو از مکی لے رکھلاس یا دیوال لے رکھلاس کو خبا تو دیر مڑے کو قال اوور تخضر موسیٰ علیہ السلام اقتلت نفسا زکیتا آیا تا قتل کیا و نفس انوسیٹ معصوم بے گناہ زکیتا مانا پاک پاک مانا سجرے منتنہ دے معلوم بے لہا جرم دے ہوئے جی انسان وجل بغیر دے جرم لاو شریف کے لئے ناکارا کار دے مسلمان یو کا کافر ہوئی چاہتا دا حق و نشتا چیو سڑے اوج میں بغیر دے سگنانا یہ جرم نشتا ولی دے مرد قال اوورتد اقتلت نفسا زکیتا آیا تا قتل کا نفس یو انسان زکیتا معصوم بے گناہ معصوم مانا سو بے گناہ بغیر نفس بغیر دا قتل دے یو نفس تا بغیر نفس مانا یعنی دے سب پر قصاص کے مطلوب خونو دے پر قصاص کے مطلوب خونو چیتا ایکسیکیوٹ کو یا ریٹریبیوٹ کے دو قصاص دیتے واغستو بدلر دیوا سر قتل احمد لقد جیتا یقینا تارا تکڑی دی شے ان یو کار تا نکرن چی داد دی اڑان دی نینا ہم زیاد ناکار کار دی اگر اڑان دی نی کہ کوئی احتمال دگر کی دو چی شاید خلق بڑی کشتا ہے نی ڈوبشی کشتا ہے بڑو بڑا کشی او خلق بڑی کشتا ہے کی ڈوبشی او مڑ بشی صحیح نال تا کوئی احتمال دمرے دو دل تا کوئی یقینا قتل دو نو دا غیر ہم ناکارا کار دی قال اوی ورد خضر علیہ السلام علم قل لکا وی آیا ماتا تنویلی ان لکا چی یقیناً تو لن تستتی غات بطاکتنو لرے ما سرا صبرن دا صبر کولو قال اوی ورد موسیٰ علیہ السلام ان سألتو کا وی کماتا نتپوسو کا اس دیزا ورد داؤ نوی چیرہ زمان بیا ہی رسو زکر چی دا دا ہیر عذر یو دل قبلی کی بتوین دل بیانا قبلی کی تو روزہ نہ ہیرے تو سکے روزہ نہ ہیرے تا دا سوکو دو آدھا متین در روڑو چی دا سر ماری جدر اوکتا سر چی حاصل ہے رگر خلیش میں موسیٰ علیہ السلام ورطا عذر پیشنے کے بس یعنی دا ہیرے قال وے ان سألتو کا وے کماتانا تپوسک منشے اندسشے ان باداد دینا پس فلا تو صاحبنی نمازان سر ممر کرے گوا ما پا اخبر صحبت کی مپریدا ما پا اخبر صحبت کی مپریدا سٹرک آپ میں کہا ٹرمینیٹ میں کہا یہ اس کلاس نامے ہو باسا صحیح مورت سٹرک آپ کول بھائی صحیح ورد سٹرک آپ فلا تو صاحبنی قد بلغنا یقین تبر سے گلے ملت انی زماد جار ابنا خزرن یو مقبول ایکسکیوز تھا تب اب لیم کی گی نا پدی باندے سکے چھے تب وائی تھی ماں کو وار نہیں ور کرو دو وار نہیں بعد دو بین دل دا کارو کو بیا میں وار نہیں ور کرو تو چھے پدری دلے ہو کر بس اس گورا دا وار نہیں ہم سوزا لور کی درے وارے ور کی گی صحیح قد بلغتا یقیناً تبر سیدل زما جانبنا عذراً عذر مانا یو سفیشنٹ ایکسکیوز بجتا سرا زمانے ٹرمینیٹ کو اللہ پارا بتا سرا یو سفیشنٹ کافی عذر بجتا سرا
فانطلقا نو دا دوار لار یعنی مانا دا چیز بلی سوکو رہ نشم دا موجودہ زمانے پہ اسطلاح کی کہ دو وار ایک وار نگڑا کھا پدری وار دے بلیم وار بار ایک ٹرمی ہے فائر دیکھ رہا سو دیکھ رہا فائر دیکھ رہا نو زبا کوٹ تم نشم لے دا اسے to make you to understand فانطلقا دوار روان شو نو بیا تلل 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 حتا تر دے پورے اذا اتایا چی دوالا لادل آل قریتن آل دیو کلیتا استطعما آلہا دوڑای غستا تغام غستا آلہا دا آل دے کلینا فابو اغین کارو کو ایو زیفو ما چی مل مستیار دے دوالو کی وہ دے دا یو سو نکتی دی یو نکتہ دا چی اللہ تعالی قریہ ذکر کلا یو شار ترالل ستران شار تھا او دا شار نمی زکوانا غستو چی اللہ تعالی دا چاپ لمن بارے داغ ملا گئی صحیح ویچی بس پوشی دے ساتا صحیح کوا پوشی دے ساتا صحیح کوا پوشی دے ساتا حدیث کی راجی پیغمبر خصوصا چی مسلمانی کدا حکم زوری ہے تو یاد ہوں گی کیا تذکر کوا ما حضور علیہ السلام فرمائی من ستر مسلمان ستر اللہ علیہ یوم القیام فی الدنیا والآخرہ چاچے مسلمان بانے پردوا چولا اللہ تعالیٰ با دبانے پردوا چی دنیا کیوں مو آخرت کیوں درد دیر فارٹ سو ڈیفیکس بوی اللہ تعالیٰ بے دخل کو نظر نا پٹ ساتی دنیا کی او آخرت کی او بل حدیث کی راجی چی ستر اللہ علیہ سبعین سترتن یوم القیامہ کدپ یو مسلمان یو پردوا چولا اللہ با دا قیامت مورد دی پریوار کی اویا پردے پیوا چی یعنی دا اویا فارس پوی اللہ تعالیٰ بے فٹو سا جی صحیح شو او آغا سوک چی تجسس او تحسس کے لگی آئی تجسس او تحسس ہاں مانا چورا گا جس سے کمزوری دا جیباری پیدا کم صحیح وجی خیرے چیسکئی ہے وجی خیرے ہاں چیسکئی ہے ورپسے روان دے صحیح کور خواتے جی پتہ نشتے دسر سوک زیرا جی چی عجیب آری کور نراو تا ورپسی روان دا چی دے دا وقت شپی لس بجی چرت زی صحیح دیر تجسس ہوئے صحیح حضور علیہ السلام یو حدیث کے فرمائی چی لا تباغدو یو بل سرا بغزونا مکوئی ولا تدابرو یو بل لکولڈ شولڈر مور کوئی یو بل سرا یخ و جم مور کوئی وان ویلکم کوئی یو بلتا سکوئی وارم ویلکم کو یو بلتا وہ شیرسا دیر مدو شروع ڈائنے دا کرے من سورو وارم ویلکم ورتا ہوکو دے لار رانا ہوتا نہیں چھے مونگو تا فسمائلنگ فیصد بدرے مزاہی ورتا ہوکو دا سے گف لگا ہوں سب اللہ خانا شیرسا سڑے خسرے دے آو کھنا صحیح کتا پہ کتا کنڈیشن ستا صحیح شو خیر شو خواہ حضور علیہ السلام فرمائی یو بلکا کولڈ شولڈر مور کوئی دل اخلاقیاتو اعلیٰ تعلیم دے او بے فرمائے ولا تحاسدو یو بل سر حسد مکوئی سمکوئی حسد حسد ہو پی جانے جیلسی یو بل تے جیلس کی گئی ما ولا تناجشو حضور علیہ السلام فرمائی یو بل پسیل اینڈ پرچیس کی سیل اینڈ خرسولو اغسطلو کی یو بر سر دھوکہ مت ہوئی او وے فرمائل وکونو عباد اللہ اخوانا ٹرائی ہو کئی چھے دا خدای خس سروینٹ سے ثابت چھے اپا خپل میس کے دیو بل خورونا ثابت چھے کوشش کوئی چھے پا خپل کردار او اخلاق کے دا خدای خبندہ ثابت شی او پا خپل میں اس کے دیو بل خورونا ثابت شی وکونو عباد اللہ اخوانا او قرآن کریم و سورہ حجرات کی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ وَلَا تَجَسَّسُ وَلَا يَغْتَبْ بَعْضَكُمْ بَعْضًا تجسس مکوئی دیو بل سمکوئی جاسوسی مکوئی دیو بل وَلَا يَغْتَبْ بَعْضَكُمْ بَعْضَ دیو بل غیبتونا و بیک بائٹیں مکوئی
او یو حدیث کی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث نقل کرے دے حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے لا تتبعوا عورات المسلمین د مسلمانانو د پردے وا کولو پسے مگر دا پردہ وا کردن پردہ اغسطل سچے پردہ اغسطل یعنی مینز دا کمزورو پسے مگر دا دا کمزورو پسے مگر دا فَإِنَّهُ مَنْ يَتَّبِعُ عَوْرَاتِ الْمُسْلِمِينَ سوچے دا مسلمانانو عورتنو پسے یعنی مخفی و پوشیدہ رازنو پسے گردی چیئے گا ڈسکلوز کم یتبع اللہ عورتہو اللہ تعالی ددہ عورت او پردہ چاک کی کلاوی کی وَمَنْ يَتَّبِعِ اللَّهُ عَوْرَتَهُ فَيُفْتِحَهُ او کما قال علیہ الصلاة والسلام او دا چاچے اللہ پردہ واخلی نو دنیا واخلت کی رسوا کی تو چاچے اللہ پردہ واخلی نو بیائی دا سے دسلوس کی دنیا تا چچا سر دمخ لگولو نی اس خدای پردہ ولی واغتا ذکر دد خلق پردہ دری دگی کولا صحیح شو ندایا و خبر دویم خبر جدی دی اہل قریہ تا نبی سٹی ترال سٹی تا نو پیغمبر صدقات نخوی حضور علیہ الصلوۃ والسلام تم چا سے شی براوڑو مسجد تا کی بے خودو نو حضور علیہ السلام بڑوں بے تا پوست کو اصدقتن ام حدیعہ یا صدقہ دا که گفت دی صدقه ده که هدیه ده صدقه ده که هدیه ده نو که اغا صحابی باوی جی صدقه ده نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بو فرمائل دا واخلا آل تا اصحابی تسو پس سٹوڈنٹس ناس دی سو نا طالبان ناس دی نو اغی که یو سا نا غصری بو آغاز دا آل تا بے یوڑا او که بے اوی چی هدیه ده گفت دی هدیه ده نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بیا هم دا څه وکول چې نو را واخله چې کوتی اوس نو حضور علیہ الصلوۃ والسلام به فورا ورته وې ته ان تلاشه هغه صفه والا بناستی سړی به کوي مطالعه به کوي هغه ته وای راشي صحیح حضور علیہ الصلوۃ والسلام به هغه سره راشي شیر کړه ځکه حدیث کې راځي الهدایا مشترکتن گفت کې راشي او داسې گفت وي چې قابل تقسیم وي یا د خوراک قابل وي د خوراک شی وي ہاں حضور اسلام فرمائی دادا ناس تو کل سو خلق و مشترک دا یعنی مانا دادا چیغی تا لگ لگ ورکا اس تو ٹول سکور طرف ہے ایلہ تیم لگ لگ ورکا سداو پوئی دا انسار احمد خیستا شیر آورے دا تو خوراک خشے دے دا ٹیسٹ کئی نور زان سر روالا کورتے ہو سا خدا سے مکوش بس انسار احمد راڑا ہو قاضی سے بس ترخت یونی ساو روانش نسے پلا خان بم بوئی یہ را خدا قاضی سے بیر مخیل سرے دے دلیر خیتا وردے صحیح الهدایا مشترکتن نو پیغمبر هدیه خوری خو صدقه نخوری او دا غی وجه ده یو خدا چې صدقات دا د مال خیره وي تب خیره پیجن او پیغمبر خو فطری طور ډیر نفیس وي هغه په خپل جامو باندې خیره نه پرېږدي خیره به خیره سنگا شي دویمه ده چې که پیغمبر د پاره خدای دا شی جایز کی نو بیا او خلق د پیغمبر د خوشالولو د پاره بل چاله به یو پیسه صدقه ورنه چې څه وی نو پیغمبر له بیراوړي لہذا الله تعالی پیغمبر باندې دا شی حرام کړ چې د بل چا حق ونه والی شي نو چې صدقه نه خوري نو د دوارو پیغمبرانو د دغه شار د خلکو نه نه صدقه وغوښته نه ورته دا ووایي چې موږ له وظیفه راوړلې نه ورته دا ووایي چې موږ له خیرات راکوي نه ورته دا ووایي چې موږ مسافران یو زمونږ خدمت وکړي صحیح نه دوی دغه شار والا ته یو یو کور ته ورغلل وی زمونږ مېلمستیا وکړي زمونږ څه وکړي مېلمستیا وکړي او دویمه خبره ده چې دا په ناشنایۍ کې کوم سړی یو شار ته ورغی او یو مسجد ته لاړو ماښام صحیح او د مانځه نه بعد یې وویل چې مسجد والاو زه ستاسو مېلمه یم
زموش بدل دی زستاسو بلمایم نو پتو لگی چې دا سړی په خپل کورم غیرتمند سړی دی او مهمانداری کوي د خلکو ځکه خبر هم غیرتمند وکړه حالانکه څوک پیژني نه نو خدا چې خوله به روانه کړې وه زه یو مسافر یم او تاسو خدای پخه بیا مالا د ډوډۍ او د بسترې فکر وکړئ صحیح دا کمزورې خبره ده دا سره دا کمزورې خبره ده چې دا سړی په خپله هم چاله د خوراک ورکول نه دی دې وجې خیرات غواړي دې وجه کې خیرات غواړي او چې سړی په ناشنایۍ کې دا وایي چې زه ستاسو مېلمه یم بیا مالا مېلمستیا انتظام وکړي او بسترې او د کټ انتظام را لوم وکړي صحیح یو حد هم را وکړي خوز بدای غیرت بانیم یقین نشو کولے اس دا دے اسلائی کولی او بلے طریقہ دا اس پا دے پاکستان کھلا کھلا پا دا اڑکی کھلا بس ادری گی یا ویگن ادری گی او خلق پکی ناس کی یہ خب بہترین خب قوارے والے سڑے بہترین جامعے بیچونی بیا دا کئی وی مانا چا جیبو ہو صحیح آو تا زمان حلیت او گوری سوال کول دا د مسلمانای او د پختون ولای خلاف دي خو زه مجبور شوم چې خپل وطن ته لاړ شم او ټیکټ پیسې را سره نشته فلان نو سیدور قواری والے سړی چې سړی ورته 10 روپیا ورکړي نو سړی ځان له ملامت کیږي نو خلک ولا کم از کم 500 ولا یو ورکی سل ولا بر ورکی اگر هغه پروتین دی صحیح نو دې معنا دا چې ټول اصطلاحات او ټول طریقې ایکسپلایټ شوی او ابیوز شوی ټول ابیوز شوی یعنی صرف دانا چې دغه کردارونه ابیوز شو پیری ابیوز شو ملائی ابیوز یعنی هر شی ابیوز شو نو اس پر پچاری یقین نه راځي یقین نه بچار راځي نه دی راځي یعنی ایون دو فار اگزامپل زه ستاسو استاد یم په ما باندې هم یقین ډېر په ګرار راځي چې زه تاسو ته وایم چې زما زر ډالر په کار دي نو تاسو مې ویل ته ګورئ چې خالي صاحب کوم شور وکړه صحیح وجه ځکه چې خلک مختلف طریقې د ابیوز کولو لپاره استعمالوي ابیوز کولو لپاره مختلف طریقې استعمالوي لہذا په چا باندې یقین نه راځي او دا ډېر لوی مشکل کار دی چې دا ښه اصطلاحات او فکر دار او فکر کړ ابیوز شي صحیح اوس لکه اوس مې شرکت رم دقه خبره کوله بعض اوقات به یو میکانیک وي هغه به قابل اعتماد میکانیک وي هغه به څوک چوټ کوي نه خو ستا به کم از کم اعتماد به راځي ځکه چې ماحول داسې دی چې میکانیکان به دي ابیوز کوي به دي نو په چا به اعتماد نه راځي صحیح که تا ته اجباري ډېر وایي چېرته دغه میکانیک دا ډېر صحیح سړی دی صحیح انسان دی صحیح انسان دی چوټ کوي نه ته به یاره میکانیک به یو چوټ کوي به نه نو وجه ځکه چې اکثریت بله طبقه ده لہذا اگر یو خسرے چی یا مائنارٹی خسرے چی اپا کیوں رکھ ہوئی نو دوی دا سا ہمو نکل چکنی پا یو مسجد کی یا داغوی دا جمع پا یو زائی کی دا خلقونا تقاضاو کسی زمانگا مہمان داریو کئی نا دوی پا یو زون کی یا پا یو بلاک کی دروازی خلقو تا ہوا لے اور چسرے را ہوا تو وی مانگا ملمانیو زمو کې بل مستیا او سړی به زمو مې باندې یز په جنم نه دا زمو مې باندې صحیح کف خیرات او صدقه غواړې خو ټیک دا صحیح ملما ځای دې یو بل دروازه غواړه به موږ مل باندې یو زمو کې مل مستیا او نه هغه ورته مړ خوشته وږي تیر کړه سو کوم مل مستیا ته تیار نشو سو کوم مل مستیا تیار نشو د دې وجه دا لفظ اهل په دغه آیت کې دوه ډول ویل دي چې فادر دې کې دې دروازه دروازه ته لري حتا اذا تایا آل کریت تردی پوری چی دوی دوار رال آل دیو شار تا استت خما خوراک او گستو توغام او گستو آل حاد آل دیو شار نا یعنی کور پا کور دروازہ ہوا دا فابو اغین کارو تو ایو ضیفو ما دا دی خبرن چی دی دوارو مل مستیاو کی فوجدا فی جدارن دی دوارو مل پدی شار کے جدارن یو دیوال
چی در مانا؟ دیوار. یریدو چی اغا دیوار اراده لرلا نو اراده زیروح کئی بیروح حشه که اراده نی بیروح حشه که اراده نی یریدو دیوال اراده لرلا ان ينقض چرا ماشی فاقام نو خضر علیہ الصلات والسلام غنیخ کو ویدرو غنیخ او ویدرو نو یریدو ان ينقض اراده ماتی دوی لرلا یعنی را کوشو اراده ماتی دوی لرلا یعنی دیوال را کوشو او لک ساعت بعد را غردی دون کیو نو خضر علیہ الصلات والسلام موسی علیہ الصلات والسلام توی دا دیوال بجوڑو نو دیوال را وردو او خطه خوشتکڑا او گٹی تی جگا کری او بیا خضر علیہ السلام بگی اشا موسیٰ علیہ السلام و خضر علیہ السلام اگر معمار دے او موسیٰ علیہ السلام ورسرا مزدور دے او دا خطه راوڑی او گٹی ورکی مڑا کار کو ورسراو کو خورتی سکے پر لگا لے ہوا جلو یو خوی دا سی خلقو چی دی مولی روڑای را رکلا صحیح او دویم او ام آغا خلق دے صحیح دا پارا تلگی دی والنو والا جوڑے صحیح نو بے کم از کم دا ضرورت تحت دا دین با دا اجرت دا ویجز تقاضا با دے کریوا نو مون با کم از کم پا آغا ویجز باندے تر تبا تلی گیر ہوتا نو آل تبا روڑا پڑا لیوا صحیح یرید ان یلقض اراده الذی دیواد ان یلقض چرا ماشی فاقاما خضر علیہ الصلات والسلام دانیخ کو جوڑ کر قال اوے موسیٰ علیہ السلام لو شیتا وی کتا غسل تخزبانو اغسط با دیوالے پا دی تعمیر و اقامت دیوال بان اجرن اجرت اجرن اجرت نو بس دا دریم نمبر شن قال اوی ورطا خضر علیہ السلام حازا فراق بینی دا جدائی دا زمام اسکی و بین کستام اسکی خو ورطاوی چھو اس دا سے ہونا چھو ٹول مر بلی حسرتی چھو یرد دن دا کارو لیو کو بیور پسی دا کارو لیو کو بیور پسی دا کارو لیو کو نوی دا اگی تصویل لزواب سو نبیو کا زبتا خبر کم بتاویل مادم پتشرید آغشے لم تستتے علی صبرا چستا وسنو پاغے بان صبر کولو او صبر دینو کرو نو شروع اکڑا نمبر وار وقتا نو بے سکڑیو کشتا ہے مادہ کڑیو وی ام مستفینا تو اچا کشتا ہے وافکانت لی مساکینا نو دا ملکیتو دلسو مسکینانو دا ملکیتو دلسو مسکینانو نو یا خو ټول ڈیسیبلو یا پدری کی اتک کسان ڈیسیبلو دو کسان دکار قابلو اتک کسان ڈیسیبلو ہاں معذوران سکے فلج دکار کولنو او دو رونا پیندے پکی دکار کولو نو دی پدی کشتے بانے پدی سمندر کی محنت کو مزدوری کولا خلق پورے کول پی سکے او پدی بانے گزرے اوقات روانو گزرے اوقات اما سفینه تو ارچدا کشتای وا فکانت لی مساکینا و داد مسکینان دا پارا یا عملون فی الباری چی عمل کو پسمندر کے یعنی مزدوری کولا فارد تو ان عیبا ما ارادہ اکڑا چی زخیق عیب جنکم دا کشتای نقص پکی پیدا کم سو کم پکی نقص پکی پیدا کم وکان ورا او مخید دویتا ورا ابتداء پا مانا دا شارا زی و کلا پا مانا دا مخرا زی یعنی دا کشتا چا کم طرف تروانا و التا بادشاہ یا دا آغا کارندگان و لارو وکان ورا او مخید دویتا ملکن یو بادشاہ او دا بادشاہ ظالم بادشاہ رو هر نوی کشتا چا وا اغی نیشنلا اسکولا قومی ملکیت کی اغسطا سیک اور سوشلسٹ ضبط تو ہے نو ضبط اول ہے دکا کمیونزم سے کمزائی تراشی نو آلتا دخل کو ذاتی پراپٹی اغا ضبط کی نو میرے دیکھ مخیط ہے وہ بادشاہ ہو اغا بادشاہ ہر قابل استعمال کشتا ہے چی وا اغی ضبط اول ہے خوچی کم کنڈم ہوا اغی دسن رہی صحیح نو یہ داما چی کنڈم اکڑا تو بادشاہ نے میں بچ رہا اوی دویم زما کرامت دار چې کشته ته وبنه راخې د دې کارو په رواني کشته ته وبنه راخې صحیح په چې بادشاہ یې کله چک کی او د دې خو انجن کار نه کوي صحیح انجن کار نه کوي یادا په ما تر دوه وړه کې ځای په نه کشته کړه صحیح
وکان ورا و مخیر دویتا اردی بادشاہ ناموا جلندی ابن کرکرا دا بادشاہ ناموا جلندی ابن کرکرا او مفسرین لکی چی داڑم بنے سڑے ہو چی پا سمندر کی دا فساد شروع کرو کم زین پا سمندر کی دا فساد دزد تولو شروع کرو دا دینا مکی بادشاہانو ہم زب تول کول خود وچی سیدو نبی زب تول سمندر تے اپروچ نکو شپس تے سنوی شپس تے سنوی وکان ورام مخیر دویتا ملک البادشاہ یا خذو اغسطل کل سفینت ہر کشتہ صالحہ غصبا بطور غصب نو غصب دیتا ہوئی چی کمپنسیشن او قیمت نور کے اپو زور واقع دیتا ہوئی غصب غصب او زیدہ یو بلا مسئلہ شریعت اسلامی کی دادی چی کانٹریکٹ آغا جائز دے کانٹریکٹ آغا جائز دے چی دا شے متعلقہ دا خرسون کی ملکیت ہوئی دا خرسون کی ملکیت ہوئی نمبر دویم داغت پہ قبضہ بھی ان ون وے آر دی ادر تو گنا قبضہ بھی تھے یا فزیکل یا ڈاکومنٹری یا فزیکل قبضے رشے بانے ہاں آشے پلاس کی او یا دویم ڈاکومنٹری قبضہ بھی چھے کاغذ نے ادب پناما دی کاغذ نے ادب پناما دی صحیح او چھے داشے ان ایگزسٹنس بھی موجود بھی داشے موجود بھی نو دے دے ٹرانسفر کولشی بل چاہتا دے ٹرانسفر کولشی چی کم شے ستا ملکیت کے ندے ہر سولے شے ستا ملکیت کے دے خو پوزیشن در سر نشتا قبضے در سر نشتا نو فیزیکل نو لیگل نو قانونی قبضہ تا سر نشتا کیا غز درے نو فیزیکل چی پموٹی کی درے صحیح نو بے خر سولے شے اما چی سوکی دے نا وہی کم دے تا سر ایسا سب نشتا صحیح درین چی یو شے ان ایگزسٹنس نے موجود نہ لینے سے خرسے چی یو شے وجود نہ لینے سے خرسے سے خبرہ دین کی رالا وہ دے حدیث کی رضی پیغمبر علیہ السلام فرمائی نہا عن بیع مالی سا عند الانسان حضرت انس فرمائی پیغمبر علیہ السلام منع کرے رہا دے خرسولو دے آغا شے نا چی دا شے انسان سر نہیں چی دا شے انسان سر نہیں نہیں مانا موجود نہ دے نہیں مانا قبضے اور سر نشتا نہیں مانا ملکیت نہ دے خبر اگر ان کی رالے سے پڑا خان نوس دا پا اجارہ چکم شے ورکے لیکھو گو پا اجارہ چکم شے ورکے لیکن کور پا رینٹ ورکے زرعزم کا پا اجارہ ورکے موٹر پا کرائے ورکے یہاں سے چیوی تا اجارہ دا ٹولا تا ٹولا سے جارہ رسوم اجارہ وائے گا دا اجارہ دا اجارہ لفظ عربی دے جو شریعت لفظ دے یعنی کہ شیر رینٹ کے ایک پلیز ہی ورد ہے دا اجارہ دا خبر دین کرا دا اس پا دے اجارہ کے دا دے شے ملکیت او اونو شے پھنو ٹرانسفر کے جیسے کم کور چاہتا رینٹ کے یا پر رینٹ اخلے تا تا اونو شے ٹرانسفر کی نو اونو شے پھنو ٹرانسفر کے سکے داغی منفعت یوز داغی استعمال داغی استعمال تا پا قیمت بانے خلے سکے داغی استعمال او استعمال یو شیر چیدہ موجود ہی ندے دادال دولی کا یوز او استعمال پا ادا سے شیر ہے چیس وقت دا کنٹریکٹ کے ناغی یوز موجود دے بلکہ اگر وہ یک مست موجود دے ہی نشی آپ وچی ہر منٹ کی نیجی میں پتہ لگے تا یوز کو بل منٹ تیر شک بیا دی یوز کو بل منٹ تیر شک بیا دی یوز کو نو چی سنگے یوز کے دی او منٹ دا پارا نو باید سے کرائے واکی نو چی بیا بل منٹ یوز کے بیا کرائے واکی نو چی بل منٹ یوز کے نو چی بیا کرائے واکی اصل تقاضا خدا ہوا چی شیئر سستا لاس تراشی یا سفائدے اور تمیلاوشی نو باید سے ورکی خبر دین کرالا
نو چه کلا کانٹریکٹ کے دا رینٹ یا دا لیز قبل دا استعمال نا نو دا خو بے عدم آلے سا اندال انسان دا چه انسان سر شے موجود ملے و خرصیئے شے ور سر موجود ملے اغیوز دا دے کور مالک سر موجود دے نا اغیوز دا دے موٹر مالک سر موجود دے نا اغیوز دا دے بزنس مالک سر موجود دے چاہتا دے پرنٹی اپنیز بانے ورکے نا نو دے سخر سائی دے سکے دے سخر سائی نو باید چی دا بے دا دا اجارہ جائز نشی دا شریعت دا اصول پیش نظر باید چی دا رین تولیز جائز نشی دا دا تولی دے دے سوالی یا نشان ہونے دے نو جواب ہوتا چه بساوقات دا قانون یا دا شریعت دا یو جنرل رول نا دا قانون او دا شریعت دا یو عمومی قائده نا سا استثنائی صورتو نا موجود دی ایکسپشنل کیسز سوئی ورطا ایکسپشنل کیسز استثنائی صورتو نا موجود دی چه دا غینا تی اختلار نای اگر دا انسانان ضرورت وی لگینا بغیر جوان نکی دیگی لگینا بغیر جوان نکی دیگی اسیو سڑے ہوئے ما شمان دیو سڑا پل واسی انیشتا چی کور ولری رینٹ او اجارہ پی شریعت نا جائز را چی دا شیع پا اگزسٹنس کی ندے تسشی خرید تسشی خرید و فروخ دے نو دے وسکر در دا حلاکت تن انسانانو بس شیع دا حلاکت تن انسانانو لہذا دا ضرورت پا اساس بانے دا غشه دا اغا جنرل رول نا او دا عمومی قائده نا مستثنا شی اغا قائده ورطا نا اپلائی کی گی اغا قائده و رول ورطا نا اپلائی کی گی ہاں دا شه موجود نده خو جائز ده دا شه موجود نده خو خرید و فروخت جائز ده وجہ ضرورت تا انسان او تک تا ضرورت خود دا انسان شریعت کی والا سد دلیل مشتا شریعت کی والا سد دلیل مشتا نورتا ہوری که آو یو دلیل داره یو دلیل دارج دا دیز ہے دا موسیٰ و دا خضر واقعہ اللہ ذکر کرے دا چی دا کسانو دا کشتائی بچلا ہو دا کشتائی بے او پدی بے مزدوری کو دا یعنی دا پر رینٹ ورک ہو دا کرایا رسل سے چلے رینٹ دے دیا دیز دے نو سکلے کسان دو دی بیچ نا اچھتو دی بیچ نا نو آگا وقت دو دی کشتائی دا استعمال پا اگزسٹنس کے ہو یا دے کسانو پر پوزیشن کی راگلے نو راگلے او کانٹریکٹ کو ور سرا چھ تا سو با پا یو یو روپے بانے پوری باسو پسو پا یو یو روپے بانے یعنی دا سوالی دا کشتا ہے دا دیر اڑخ دا تر آغا اڑخ بورے پا ہر یو کس پسو خرسو پا یو یو روپے نو شین اگزسٹنس ندے خرسو دے سو خو اللہ تعالی دا واقعہ ذکر کرا چھ دی دا کار کو او پی باندے ریڈ کراس انہ لگو سیکن لگو سو ورده چلی پا ریڈ کراس پی اون لگو چکنی دا شیع ناجائز دے لہذا آٹومیٹکلی ثابت شوا چی دا اجار جائز دا نادان تو دیکھ سیف اللہ خان خبر ایزین کی رالا نم مارگیر خوزن لبنا خبر دا خود دیم شیع ناغی اجاری سر تعلق نشتے اغه غزان دې کله مارګیج ولا کیس راشي نه اړه ډیسکس کړو په یوه ورځ ټول سمز دکې دا هڅه سبق بس کې او دې دري ولیک دا پوس دې په وګړه سپلا خان پر وګړه دا پوس کیشته یو شی دې چې به یوز کیږي او څه کیږي او به یوز کیږي او دا غي دې یوز به ته کرایه ورکې دا غي دې یوز به ته کرایه ورکې استعمال ورکې سبا نو دیتا وہ اجارہ دا اشیاء ہو دیتا وہ اجارہ دا شیع دا اجارہ دا اشیاء ہو او دویم بھی آگیتا وہ اجارہ دا اعمال اجارہ دا اعمال دا عمل اعمال مانا عمل اجارہ دا عمل چھے انسان مزدور را ہوئے انسان مزدور را او کار پکے او بدلے کی والا پیسے ورکے نو انتا تا سڑے پہ اجارہ دے رستے سڑے نہیں اجارہ کی گی دا آگا عمل دے پہ اجارہ رستے دے ناغی تو وہ اجارہ دا اعمال نا اجارہ دا اعمال ام جائز دا ونس اگین یو تا ضرورت دو وجہ چی انسانان یو بلتا مختاج دی
ادروائز دنیا یو کار بنی روان ادروائز دا دنیا بٹپ ولا رہی گا. او دلیل دے واقع دا شعیب او دا موسیٰ علیہ الصلوات و تسلیمات چی شعیب علیہ السلام خپل یو لور دی موسیٰ علیہ السلام پس ورو لے گلا چی دا سارا کے کم ملمت آسرا ملاو شو او تاسو لے ساروی و بکرل او تاسو وای چی اجنبی سڑے دے خو نیک سڑے دے نو دا سڑے راو دے بسلے رائے وای نو دا یو نور رالا او ورتوی ان ابی یدعوک زما بابا تا غواړي لیجزیک اجر ما سقیت لنا تا موږ له څارویو بکړي دي هغه تا کمپنسیټ کول غواړي. څه کول غواړي؟ تا له بدله درکول غواړي. صحیح. موسی علیه السلام ورسره راغی چې خپله کیسه ورته بیان کړه. اوس پته ولګېده چې دا سړی خو غیر ملکی دی. دا څه دی؟ غیر ملکی دے دبل زنگ راغلے دے پولیٹیکل اسائلم غواری سواری سیاسی پناہ غواری سکال تو وانٹیڈ دے پاک پر ملکی سے وانٹیڈ دے تو دیکھو پولیٹیکل اسائلم غواری ڈاکومنٹ سرسرم نشتا نہ پاسپورٹ شتا نہ ورسر ویزا شتا نہ ایچ ون شتا نہ کے تھری شتا ہک شے نشتا ورسر صحیح نو شعیب علیہ السلام ورتے زلی کفیلیم کفیل ورتا سپانسر صحیح ورته وی ته ودا سکے دی لور ورته وی چیا ابت استاجر ہو بابا تا مشم سر ذکر کے چک ما ته سو خسڑے ملاو شی د دې سارو د پاللو ساتلو د پارا نزه باغ په اجرت کړی سم ان خیر من استاجرتا القوی الامین او بهتر اجیر او مزدور چتنی سی دا کی دو صفاتونه پکار دي چې پڑھا نا خنو کر چ سړی نیسی نو څو صفاتونه پکې پکار دي؟ دوه صفاتونه. یو چې کم کار د پاره نیسی د هغه کار افیشنسی پکې وي ټیلنٹ پکې وي قوت لري څنګه قوت لري او نمبر دیم چې ٹرسٹ ورکی وي امین وي دیانتدار وي بااعتماد وي. بعض اوقات کې یو سړی په کار به ښه پوهېږي خو بااعتماد نه دی چیټې کوي غل غلا کوي او بعض اوقات یو سړی دی دیانتدار تو چې کوم کار لپاره تلځي پای پوېږي نه تا نیولې دې لپاره چې زما خدمت وکړي او هغه ټول ستوخیږي او تبې نیولې او تا ته وایي مالا مساج وکړه. صحیح. نو شعیب علیه السلام ورته وویل وې چې ګوره ته به زما دا ساری ساتي ان انکه حق احدبنتی هاتین علی ان تاجرنی ثمانیه حجج اتکاله به زمونږ دا ساری ساتي ازبا د دغه مزدوره کول په بدله کې تا ته خپل لور په نکاح درکم. یعنی دا به زما د دې لور د نکاح مهر شي. دا اتکاله دا به زما د لور د نکاح څه شي؟ مهر شي. ولورخو چې زمونږ په بلوچستان کې خلک پوره کوي باندې اتکاله نه شرط کاله لګي فلقا دا ولورخو صحیح نرم آسے ہوئے آغا دا آغا چیز جاتے ہیں ذکر ہے چی آغا دا سڑی دا وست نا زیادہ خبر آدھا نرم دا خصوص اول وعدہ در کیے ہیں وعدہ در کیے ہیں بیالا گیا ہے کار کوا من فکر یہ خراب کار کوا ہاں ہاں اب غیسر پھر اخلاص کرو ہاں اپشے اخلاص اپشے اخلاص کرو نو بس اپشے والا دا سے تلوی چی آغا نیم بیڑا گر گا جی او په دغه سره افغانستان طرف ته زمونږ بلوچستان چې کوټه وغیرہ انته کې دا شی دی تاسو ته څنګه شهر کې نشته ها شهر کې نه کوم بس هغه مونږ ته دا شی نشته مونږ ته دا شی نشته بس خو جنیا وره لګي خپل چې سبا سیا کوي ولک ولا لګي بل چې البته وصلته او بل عذاب شروع شو چې جنیا وره کمپټیشن دی دا د نړۍ له عذاب دی. صحیح. جهیز وی ورته صحیح ورته جہیز نو اس پا پنجاب خطہ کی آخو پا ڈیمانڈ واری جہیز واری پس بانے پا ڈیمانڈ بانے دا الگ کور اگئی جنہ قبلی ہی پا دیشر چھ سس بو سر را لے گئی کانٹریکٹر سر رکھئی نو دا دو درے لکھ روپو دا دے وجہ دا غریبانا لنا دا غصے سو کی نکا کئی دا دے لوی ظلم دے دا دے لوی زیادہ دے
زکه چې اوی ته وای نه پروانه درلو دا مدد شي نو دی اداره دی بلی غړي زلم دی نو صحیح او زمون کو وطن کی دغه ډیمانډ خو نشته خی صحیح خو هغه خواهش لرلې داسې دي چې د ډیمانډ نه کم نه دي نو اوس په شارو کې خو بیا دغې ته ګوري چې څوه شی به ورسره رالیږي په کلو کې تر اوسه راشی نو اوسافت نه کلو ته هم ورخوره شه نو زمونږ د غریبان خلک لور ودی ځمکه ور خرڅوي او د غریب بنده لور هلته هم خلق نه کوي وایي څه به ولېږي ورسره او که ونلېږي ورسره نو ټول عمر ولا په خاون کور کې پیغورونه ورکوي وایي تش د غوښې او بوجه یې رالېږلي نو د هغې ژوند داسې وي لکه جهنم کې پته شته چې مونږ دا ولې د پردي لسمونه خپل کړي دي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې ان ایمن النکاح ایسرهم مؤونه خبا برګته نکاح هغه دی چې په کوم کې تکلفات نه وي سادګي وي یعنی د وس مطابق کار وي څه شی وي نو اوس کدي یو سړی واسره سي صحیح ورته چې کور دی ولور کی لور ده دوه کور دی ولور کی بلین ډالر دی ولور کی خبره ده اولاد دی صحیح او بیا چې سړی وس وي نو لور نه سړی څه شی لوی کوه د کړی هم په جس وخت ضرورت دی بلکې به ضرورت هم سړی ارسو ورکی کنه ورکی ورکوی ارسو ورلیگی ورلا پیسې ورلا ورلیگی کپڑی ورلا ورلیگی گویا سرو ورلا اخلی و ایدا میں لوی تعالی گفت اغسطلے صحیح بلکی اغیل اصو داغی بچولا پر ارسا اخلی کنی اخوی نو خبارت بیر دا دغا انداز چلا شیل دا دن دے زیادے رہے نو شعب علیہ السلام با نو اسپتا ہو لگی دا چی موسیٰ علیہ السلام مہر کو یو شیر ہے ویلیو ایبل مہر شیر ایسا ویلیو ایبل چی سو ورکے خضی تپا نکا کے اگر ایسا ہوئی مہر ہوئی رہتا چاہے دا پیسو شکل کی چاہے دا سروزر شکل کی چاہے دا پراپرٹی شکل کی یا ہر سا چیوی پیر ایسا ہوئی مہر نو زد دا موسیٰ علیہ السلام سرا ایچ شینو اگر ایو قضان لے بغیر ڈاکومنٹس لے اگر یو ڈالر و سرم نو صحیح او وعدے ہو کر نو وعدے پس ہو کر چی ساروی بسرے سبکے ساروی بسرے او دغه با زمار دی لور مہاری نو پتہ ہو لگے دا چی دا سارو سرول عمل دا موسیٰ علیہ السلام پا آگے اجرت اغسطل جائز ہو آگے اجرت اغسطل جائز ہو لہذا آگا کمپنسیشن اگے ناغسط ناغا پا مار کی کام شو نو دیتا ہوئی اجرت دیتا سوئی اجارہ دا اعمال دیتا سوئی اجارہ دا اعمال ما دا خپل یو ماسٹر تیسیس پا دی بائی نکلی یہ الاجارت بین الشریعت والقانون الاجارت بین الشریعت والقانون اجارہ دا شریعت او دا قانون پر نظر کی اجارہ دا شریعت او دا قانون پر نظر کی سلو سو سطح کتاب بھی پلی کرے نا ہو یو کافی دا یعنی دا چھ پرٹکڑا ہی دے آخو زمان تیسی کی سشے ہو تیسی زمان یعنی بلا تیسی دن دا ہر ماسٹر دا پار تیسی دن سیف اللہ خان حضرت تاسو بانے ہم یو تیسی لکلو شورو کون سنگر خوال اما السفینه تو ير چې دا کشتای وا فکانت لمساکینا و دا د یو سو مسکینانو یا مدون فی الباره چې دوی عمل کو په دې باندې په سمندر کې فارتو ان اغیبا ما اراده وکړه چې عیب جنک کم دا اردتو دې ته وایي صیغه د واحد متکلم اردتو ما اردتو معنی ما فاردت ما اراده وكان احيبا شعب جنكم دا وكان وراءه او وكان وراءهم او مخر ديتا ملك يو بادشاه ظالم ياخذ كل سفينه تمشي غصبين ولي هر سفينه ورا كشتا غصبا فغصب بانلي ندام داغنا بچكرا واما الغلام اوی ارچی غالکو فکانا بواو مومنینی نو مور او پلار دوار دادو خالص مومنان فخشینا نو مونگ یریدو گورا رواندینی کیس کے ہوئی فا ارد تو ما ارادہ اکرا
هلتا واحد متکلم صیغه استعمال کرده ده دلتا فخشینا مونگ یریدو خشینا مانا مونگ نو مونگ مانا ده یو نزیاد نو خضر علیہ السلام زان او خدای دوارا پا دی عمل شریک کرد چین زان او خدای دا یارا و مونگ سلام فخشینا مونگ یریدو فخشینا مانا مونگ یریدو دلتا جمع متکلم یا متکلم مال غیر وی ورده اغسی غیر استعمال کرده نو دی حکمتون ارتوام چه فخشینا مونگو یریدو ان یریتو ما چه دا علق ان یرحکو ما تغیانا دے ببوزی دی دوانو لا دا تغیانا و دا کفر پا اعتبار یعنی دا علق بدا قل مور پلار بدماشان کیو کافران دیکی صحیح فارتنا ان یبدلو ما مونگ ایرادا اکرا ان یبدلو ما ربو ما چه بدل کی ورک دی دوانو تا رب دی دوانو ورا پیغمبر چه خبر کئی خبر دمر محتاطا کئی چه حس یو ده شرک شایبه پا که پیدا نشه یعنی دا خوی فا اردنا مونگا اراده اکلا ان یبدل هما چه بدل که دوی لور کی رب ده دوارو دا سی اونوی چه مونگا اراده اکلا چه ور کو دوی لپا بدل ده که چو حلکتا خود خدای مخلوقی تجرتا ور کولشه نوی ان یبدل هما رب هما چه دوی رب ولور کی فاردنا مونگا اراده اکلا ان یبدل هما چی بدل کے ورک دے دوانو لا ربو ما رب دے دوانو خیرم منو بہتر دے لکنا زکاتن پاکی زگے پہ اعتبار و اقربو انزدید دے لکنا رحمن دسلے پہ اعتبار دا قرابت پہ اعتبار یعنی دا سی بچے والا ورکی چی خبر دوی دیر تابعی دا دیر خیال بے ساتھی چی خبر دوی دیر خیال ساتھی وعمل جدارو او هر چی آغا دیوارو فکان لغلامینی و داده او دوال کان پارا یتیمینی یتیمانو فی المدینه تی پشار کی و کان تختو او الاندر دی دیوار کان ظلو ما یو خزان دی دوارو و کان ابو ما او پلار دی دوارو نو ڈائریکٹ پلار نا نیکتا هم پلار وی تر نیکتا هم زمونگا پلارانو زمانه کی نمون یادو کرد حالانکہ ترے پر کیا چاہتا جو درے سلور و پیڑو برا نکاح دیتا وہ پا کم لفظ ذکر کے لپلاران ذکر ہے پلاران ہاں وکانا بو ماو پلار دے دوارو صالحا نیک سرے فاراد ربو کا نو ارادو کر رب سا اسو گورا دا کشتہ باپ کے ویلو فاراد تو ما ارادو کر دالک باپ کے فخشینا مونگ یریدو فاردنا مونگا اراده کرا فاردنا مانا مونگا او دلتا ہوئی فاراد ربو کا ذان اکسکلوڈ کرا ستا رب اراده کرا ستا رب راندلی کی ہوئی ما اراده کرا منزنی کی ہوئی مونگا اراده کرا رسی کی ہوئی ستا رب اراده کرا مداری وجہ دوال دولی کرا چه ولی پا باب دو کشتا ہے چه ہوئی چه ما اراده کرا پا باب دو علک دو قطولو کی ہوئی چی مونگا اراده اکڑا او پا باب دو دیوال کی ہوئے ستا رب اراده اکڑا او دلی کر دا زکا چی پا معاملت کشتا ہے کہ ظاہر او واضح دا شر پہلو دا شر اڑو خسرف سترگو دسرا تو تختہ لے ہوئیستا ڈوب بش بس تختہ لے ہوئیستا کیشتا ہے نا ڈوب بش نو خالص دا شر پہلو پکی غالبو لہذا دا ادب پہ اعتبار خضر علیہ السلام دا غی نسبت زانتاو کو خدای تاو نکا دا شر نسبت با خدای تاو نکی دا شر نسبت با خدای تاو نکی اگر چی منگا داو والقدر خیری و شر رہی من اللہ تعالی تا تا کس خیر رسی کا تکلیف رسی چرتم رسی اللہ طرف نہ نو سڑے کے داو ہوئی سیف اللہ خان داو ہوئی لنگا ہے لنگوٹا دا لنگوٹا دا خیر رہے دا سجنے دا خیر نسے سیف اللہ خان داو ہوئی دائرہ رسان جی دا لنگوٹا رکھے دا شکر گزاری دا دا سجنے دا شکر گزاری دا اس نے سیف اللہ خان سا کر کو اوخ پہ ماتا سوا خوب شوا صحیح ادھے ہوئی چھے خدا را لسا کر کے خبا دا شکایت تے صحیح اور مسلمان شکایت نہ کئی دے شکر گزاری کئی اگر چې دا قوم کیا ما تکړه دا الله په طرف دا الله طرف ترالا خدا نسبت کول خلاف ادب دي
نوال تولی کا لیکن جو بل مثال در کم ناسانو پوشی دیکھو گو دا طول کائنات چا پیدا کری اللہ پاک پیدا کری دی دا دلہ سندس شایستہ ہونا دا چا پیدا کری اللہ یوسیمیٹی پارک ہونے خیستہ پارک دا چا پیدا کری دی دا اللہ تعالیٰ پیدا کری دی دا دیر خیستہ سمندر پیسیفک و اٹلانٹک دا چا پیدا کری اس دا نسبتنا چکے دا خدا خدای تعریف کے دا سے چلے دا خدای تعریف کے سپی و خنزیران چا پیدا کری دا ہم اللہ چو سیف اللہ خان کو جماعت کے ناس کے ہوئی چی یا خدایا تسلوی ذات ہے سنبلا شیسپی و خنزیران دے پیدا کری اس دا تعریف تے دا نسبت تے داخلہ پیدا بجے نزال تولی ہے اس خبر ذہن کرانا چینے اللہ تعالیٰ تا برزا تشیئے نسبت تے کہ چیغین بیعدبی معلومی اگر نسبت معلومی بیعدبی معلومی پیغمبر تا برزا تشیئے نسبت تے کہ چیغین بیعدبی معلومی ایون مشر تا پلار تا مشر روڑ تا استاد تا حدیث کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی اخی کبیر مشر رور بمنزلت الاب دا پلار بمرتبائی مشر رور چی بھی نسی دا پلار نسرانگی چی پلار دین کے اگر شاہم مشر رور دین کے اگر چی تاو اگر دوارا ایک پلی مانا چی دیو مون پلار اولاد دی خود چونکہ اگر تانا عمر کے مشر دے نسنگ بے ہینڈل کے یہ دمر احترام بور کے لیکن سڑے چی پلار لسمر احترام بور کے صحیح نو ہر مشر اللہ سڑے احترام ورتے خبر اور خدا سے نکی چاہیے نبی ادب میں ادبی کی اینا بے یعنی بعض اوقات دیکھو گوڑ دو سڑی پلاری اور فیصلہ کری غلط ہے دیر نقصان تو کیوش ہے وہ جی سڑے اس پلار تدا ہوئی چی بابا کو تا دا سے کول نو اس دا سڑی توب دے دو سڑی توب دے چی پلار تا سڑے دا سے خبر رکے دو سڑے بس بابا تا سے سو فیصلہ کرنو بس دا دا خدای مرضی وہ اوشو دا سے نو صحیح حالانکہ دا خدای مرضی خوبا ہوں وہ دا خل کار نرے کرے اگر پلار دے مداخل کا نو دا نسبت کو اور مداخل کار ملے سو دا خلاف ادب دے دا نہیں اس یہ واقعہ تاس ذکر کا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا حضرت عباس کا پیغمبر علیہ السلام ترو اکائے سیو اکائے او دومره مہربان اکائے صحیح چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته سوین دوه ولن خو ایمان یې نه ورته صحیح او تر دې وسره دې په عمر کې پیغمبر علیہ السلام نه وکاله مشه صرف اکایو په عمر کې تنه دکاله مشرو لہذا او حضرت حمزه رضی اللہ تعالی عنہ بلا کا اغا او پیغمبر اسلام عمر تقریبا برابر او سورہ نو فرق تو سورہ نو فرق خبر ردی وجه د عمر په اعتبار د دوالو اکاګان سره د پیغمبر اسلام دوستی ولې را تکه عمر یو سیو امزولیو نو د امزولتیا د وجه د اکاګان سره داسې ډیره قریب دوستی و صحیح حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ یعنی سره د ایمان په نور اوري هم چې پیغمبر علیه السلام د حج په موقع باندې کله و مینا ته ته او دا د حج وفود او ډیلیګیشن په مینا کې دیرو او پیغمبر علیه السلام ورته اپروچ کو دعوت به ورکو نو ورسره به عموما څوک حضرت عباس ورسره او آل مدینه چې کله پیغمبر علیه السلام ته دعوت ورک مدینه ته مایګریټ کېدو چې دلته تاسو او تاسو ملګرو ډیر تکلیف دی زمونږ وطن ته راځي په سر به مو کېنو او واقعي په سر کېنو صحیح چې سی ویلو هغه شی پوره کړ صحیح او ورته وی چې نفدی کبه ارواحنا و اولادنا و ازواجنا په دې ته زمونږ وطن ته راشه مونږ به تابه نه خپل ځان خپل اولاد او خپل خزه قربان او دا خزه زکه ذکر کول چې دا انسانانو غیرت دی ترسي انسان ټول ارزه قربانی خدا په چا نه قربانی وی خزه بم زماستار لپاره قربانی ورکی ځان به ځان به مړی تابه صحیح واقعي انصار مدینہ ایور کمال کو صحیح خو چې هغه کړه دعوت ورکو نه حضرت عباس پاسې او هغه ته یو بیان ورته وی یو شی ده تاسو باندې واضح ک تاسو واقعي دا ذمہ داری په سره غستې شي نو خو بیا به دلته نه بوځي اکرین بس هم په دغه ځای باندې خدي دغه ځای باندې زکه وی کړه چې دا دعوه درته پیغمبر نو تاسو ته پته نشته چې زمونږه قبیله څومره تکلیفونه تیر کړل زمون قبیله سمر تکلیفونه تیر کړل نو وی دې چې کوم ځای ته ومځي تکلیفونه ته وزان تي اروي تکلیف زکه علای له ټول مخالف دي علای له ټول مخالف دي لہذا تا هغه وی چې ځان په قربانو سګو کې ځان په قربانو او غزوه بدر کې حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ
اغم دا خود غیرت خبره چونکه اهل مکه جنگ لتل نو زمون پختو که در بالمسل عزیز سید عزیز نکمی تاسته وی عزیز سید عزیز نکمی نو کلا وی پوزه ده پریکوله کلا وی غوگی ده پریکوله سال وطن کشتا دا محاوره شتا او نو سکر طول اهل مکه دا بدر جنگ لروانه حضرت عباس هم مجبور چی جنگ لبزی عزیز کد عزیز نکمی بیا خبه جون سنگه تیره صحیح نو دیکو پریزنر زافوار کی عمر آگه اونی ولیشه سوشه حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے اونی ورش پریزنر زافوار کی صحیح پیغمبر علیہ السلام چکل فیصلہ اکر مشوری نباد چکم غریبان دی اگر مفت پریدو کم غریبان دی چکم ایڈوکیٹڈ خلق دی اگر تب ذمہ داری ورکو چی دا مدینی نسو لسو قسانتا با ایڈوکیشن ورکی سبت ہے لسو قسانتا با ایڈوکیشن چکل اگر لس قسان کوالیفائیڈ شی نزہ سڑے با آزاد سن صحیح او چې کوم مالدار دي نو یې زمون نیولی اسټابلیش سټیټ کې د پیسو مونږ ته ضرورت دی ضرورت دی د پیسو ضرورت ته خزانه خالی ده افغانستان تعمیر نو وکول غواړي صحیح نو هغه نه به پیسې وغواړو نو صاحب مکی والا خپل پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته معلوم شي د صحیح سیرت نه ده ټول څه تر ګورارو څه پردي خر کو نه صحیح نو د عباس رضی الله تعالی ته کاکا یا اکا او ته ها ایتو سوره شیرا کې چلو دورو برا کی اگر یہ نشتہ دا سرا صحیح ورد وی نشتہ دا سرا دورا شے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورد تے دیکھ ترات لی نوی زمان تندار تاس تندار ہوئے دا اکاش دا وی دا زمان تندار اگر چی اگر دورو پا دیرو بانے سر ورد کر چی دا محفوظ کا کزا واپس رانا دیا ما ترا کی او کزا رانا زمان اولاد بانے بے تقسیم کی صحیح او هغه سره هغه دومره ډیر دي چې یو ښار په آبادی کې او ته وایې چې نيسته راځه مرته عباس رضی الله تعالی ورته او من اخبار کا تا تر چا ویلې چې ای باندې زما خپل اولاد هم نه خبر باندې سره درو باندې زما پس زه خبره ما زما خدا خبر ده حضرت ام الفضل رضی الله تعالی عنها به سره په خبر ده تا چا وی پیغمبر صلی الله علیه و سلم ورته دی وایي خدای پیغمبر نعمت الله وی نماتا الله وی خجل بس سورة وانی دور بدرکم سورة وانی ندور بدرکم پیغمبر اسلام کی یو وار تا قوس کی سیف اللہ خانہ نسارا مدا پورو گولے حضرت عباس شکل ایمان راڑ فتح مکین اولان دے نو پیغمبر اسلام سردار سے مسجد کی ناس تم مسجد نبوی تھی نورتے اکا نورتے ہاں وی انت اکبرو ام انا تا اکبر کزر نو دا اکبر دو معنی کی بھی یو معنا دا چې مشر بل معنا چې لوی نو لوی درو دې په اعتبار باندې کله عمر کې یو سره لوی خروج بکی بل سره لوی صحیح اوس در افغانستان ټول خلک چې دي دا حمید کاکا ته ټول ولاړی په لاره چا چې تر علی فار اگزامپل او استقبال کوي نو دا غو دې کپ عمر وی هغه ورته ولاړی ځکه چې رتبه د حمید کاکا نه ویلا رئیس جمهور دی صحیح شو نو اس کله سره د عمر په اعتبار ورکوټي خو درو دې په اعتبار لوڑی نغتم اکبر وای چې د عمر په اعتبار لوڑی نغتم اکبر وای نو ورته وی انت اکبر ام انا ته لوی یک زو نو ته عباس رضی الله تعالی عنہ ته زدا وای چې زو لوی یم حالانکه عمر مې د دوه کاله زیات دی عمر پیغمبر اسلام نه دوه کاله زیات دی نو سغلت خبرم نو وای چې زو لوی یم یعنی عمر مې تا نه دوه کاله زیات دی دا به د پیغمبر نه خصوص لوی دی نشي د پیغمبر نه خصوص لو دې نشي حضرت عباس دومره خسته جواب ورکړه ها وی انت اکبر و انا اصل منك بسنتين لو خوږي ته چې الله پیغمبره لو یې سره ته چې الله پیغمبره ها وی عمر دنه د وکړه زما زیات نو سره حضرت عباس دا ورته ویلو چې زلو یې صحیح نو خبره غلطه نه خبره غلطه خو نو ځکه د وکړه ته عمر کې مشر لو یې ته خدا ادب خلاف وا صحیح یعنی ادب خلاف چې پیغمبر نو څوک لوی دی نشي نو څومره قیمتي خبره ورته وکړه وی انت اکبر و انا اسن من کبه سنتین جی لوی خو ته چې د الله پیغمبر پیغمبر نو څوک لوی دی نشي البته عمر د ادب کاله زما زیات دی یا بل واقع تاسو ته وایم چې هم دغه غزوه بدر والا قیدیان او یا کسان لوی لوی سرداران حضرت عباس خپل لوی سردار صحیح دا لوی لوی سرداران اجر نه لاندې دا گرفتار شوی دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ داڑو بے جنگو او دا پریزنر دا فوار دا پارا حصہ قانون لا تروسا پورے ونا
چی پرد نلاپوار یا جنگی قیدیان سر با سکو نو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پل دو ایڈوائزران حضرت ابو بکر و حضرت عمر دوارا راوستل نظر دے ابو بکر تیوی دیکھ سر سو حضرت ابو بکر رہا فطرتا دیر نرم دل سڑے ہو دیر نرم دل حضور صلی اللہ علیہ وسلم تیوی دیکھ سر سو کی خوز ما استا کاغان دی زما استا کزن دی زما استا دا اکا دا من دی دا خالد دا من دی دا امہ دا من دی پردی خودو کی سو نشتا یہ کسی احسان و سر ہو کے تا خبر دا الہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے وی ستا سر آئے دا صحیح حضرت عمر بزار ستا سر معلوم نہیں اگوی دا سڑی زامن دی دی دا نسڑی زامنو دی بو حضرت بلال تخپو کی پڑے واچو کلار بے راہ دا حضرت عمار بے پا گرم شکو بانے واچو دا پاسے ایک تیجی کیا پڑے حضرت صحیب رومی بے وہ حضرت سمیہ شہید اکڑا حضرت یاسر پا میز بانے دو زائر کر صحیح ما او تائے پوزن راوستی نہ دروازے مو تے آرام کولے شو مدو سپے آرام کولے شو مجبور ہے کوئی زیادہ چکل وطن مو ارتا پرے خوزا اوے آغا امنا اس میں دلتا مو پا آرام نک اٹے کے رابان ہوگا تیرا مانے ہوگا ام لے رابان ہوگا وی دا دا احسان وڑ خلق دے دا وی دا احسان مستحق خلق دے وی دا طول جم لو او سوک با سوک مڑائی وی جی ماتا اجازت راکا زمان خبر رو دے پلار پر زائمی دے مشہر رو دے زید ابن الخطاب سنو میرے زید ابن الخطاب میں زمان دے پلار پر زائمی مشہر رو دے صحیح خوچ زمان دے خدای و زمان دے پیغمبر پر مقابلہ را آگلے دے مور سر حس رشتہ نشتہ ایمان ہوگا وی کجی تی اجازت راکے چیز شورو دا آگلہ ہوگا نم بے سوک نو دا خبر رو خوز دا عدب پا حوالا پیغمبر علیہ السلام تے داو نوی چی جس تا تر اکا دے عباس ام ناس دے اوستاد ترزوی فرسٹ کزن عقیل حضرت علی روڑ دے عقیل حضرت علی روڑ دے اغم نو پیغمبر تے دانے وے چھے تم شروع ہوگا نا اخبال اکادے ہو وجنا ہاں حبل دا اکازوی ہے سکر چھے اس پیغمبر تے دا خبر اکول مشر تے دا خبر اکول اخبال شیخ تے دا خبر اکول چھے استاجی نے تم سے مدر کو کٹا صحیح نا دار ادب خلاف دا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے ہونے وے شیر شاہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ السلام تے یہ حضرت علی تک اجازت ورکے نے دا اکاد حضرت عباس او دا غرور اور دے عقیل اب دا عین شروع کی اس اگر دا میرے پیغمبر علیہ السلام تا اکاد اور تار اکاد وی دے تو بھی شروع دا ادب خلاف وا دا الدین كله ادب دین طول ادب دے الدین كله ادب من چلا مسکو خاموش ہونے ولاد ادب دے لاس مولے پناہ مئی کی ادب دے کٹی بولے وای ادب دے زمکہ بانے سر ہوئی لگو ادب دے پا قیدہ ہوئی کینو ادب دے سپلائی ہوئی آلتا ہو باسو او زمان دا سپلائی دا شوز سی دی دی پر اسے گندن خطر ہے خو نوی شوز میں آلستی دی اب پا موٹر کے تاوزنو کنا سوارشو اس شیپ پی نیشتا نو دلتا ہو دی مراز ہوئی سران خلاف ادب دے دا ادب خلاف دے قرآن کریم بولی پا دی کارپیٹ بانے نکی دو خلاف ادب دے یعنی کارپیٹ دے پاک دے بس کی بھی دعوت ہے صحیح نو الدین کله ادب او بل مقولہ دا کہ من حرم الادب فقط حرم الخير كله من حرم الادب فقط حرم الخير كله سوچ دا ادب نہ محروم شو دے تو خیر نہ محروم شو سوچ بے ادب شو دے کہ خیر نشتا بے ادب مخلوق کی خیر نشتا اور فارسی شاعر وہ کیا خدا کا ہے از خدا خواہیم توفیق ادب بے ادب محروم گشت از فضل رب اوی بے ادب تنہا نہ خود را داش بد بے ادب تنہا نہ خود را داش بد بلکہ آتش در ہما آفاق زد بے ادب یہ آوازیں زان کو مصیبت نہ آچے اگر دے بے ادب دا اور پر طول و آفاق کیوں لگئی اس کستا اولاد چرتا بے ادب مشمان سر کینی رکینی ہفتہ بعد طرف پل اولاد کریکٹر بھی ہوگو رہا صحیح سو ہاں دا سے ہاں کن الہم جنس با ہم جنس پرواز کبوتر با کبوتر باز با نو دا ادب پہ اعتبار حضرت خضر علیہ السلام فاردتو ما ارادہ اوپر جدا کشتا اسی لئے کر زانتے نسبتو کو خدای تینہ اوپر صحیح پدویم کیس دالک کیوں فاردنا مونگا ارادہ اکڑا ذکر آگے کی یو پہلو دا خیر ہو بل پہلو دا شر ہو دالک دیمڑا ہو لکی یو پہلو دا خیر ہو بل پہلو دا
شر پہلو دا شر خداو چیو سڑے ملک پہلو دا شر خداو چی سڑے کو پہلو دا خیر داو چی والدین دیر نیکانو غیب بچ کل والدین دیر نیکانو غیب کمرا کول نہ بچ کل دا پہلو دا خیر نو دی وجی زان او خدای دوار شریک کل پی فارد نامونگا ارادہ اکڑا مانا دارا چی کمن دا شر سائیڈ دے اگا ما تا منصوب کا دا خیر دا کار چی دے دا خدای تا نسبت کا صحیح او سیف اللہ خانہ چی اس تا دا سے ہوکی دیکھو گو را چی اس سباب رواق لے شپگ لکا ڈالر سورا سکس ہنڈڈ تاؤ رہی صحیح او پا دے پورٹ رینج کی یو کور والی وزما پا نم بانیو لکی دیکھیں دا شر سے پہلوشتا دا ٹول دا خیر پہلو دے نو اس حضر علیہ السلام چی اگا کسان رولا اگا دیوال جون کو لیکن شر ساڑا کو داو خالص خیر ہو نو چی خالص خیر ہو نو بے فا آراد رب مکستا خدای دا ارادہ ہو کا چی کم خالص خیر ہو اگے پرائی تا منصوب کا چی دیکھ زمان سا کنٹریبیوشن نیشتا دارے چاہے دارے اللہ رہے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى صحبه اجمعين. اللهم ربنا ارحمنا بالقران العظيم اللهم ذكرنا القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وقنا تلاوته وانا على الوان النهار. اللهم صل وسلم.